چاپاتی دا مونږ تر سره کول دي دا پښتو کله چاپاتی دا مونږ د خپلې مینې کوم پړاو کې بې درکه شو نه پوهېږم مخکې دا کلاره په شا پاتې ده ستا د اشنایۍ د شګو پړي اوس هم غړمه هغسې مې سر کې لا د مینې سودا پاتې ده اول خو ډاکټر صاحب تاسو ته په خیالي وویم او بیا به دا وایم چې دغه پښتو چې دغه پښتو کیسې چې کومه پاتې ده هغه هم تر کومه سره پورې رسوله او د شګو دا پړی اوس هم غړی وو که نه دا خو لایب زما د غزل یو څو شعرونه تا وویل خو د دې مطلب چې کومه ده مونږ ته سر کول دي دا پښتو کله چا پاتې ده نو زما چې د پښتو سره کوم کمیټمنټ دی د پښتو د ادب یو طالب علم یم نو پښتو په یو داسې وخت کې په یو داسې حالات کې راپاتې شوه چې زما رایه نه بلکې غالبا د هر پښتون دا احساس او دا خیال و چې پښتو پاتې ده یعنی د ژبو د پرمختګ او د ترقۍ خبره چې کیږي د پروجیکشن خبره چې کیږي د ژبې د ودې دپاره کم زیار کم وسایل پکار دي په نورو قومونو کې په نورو ملکونو کې یا قومیتونو کې د نورو د ژبو دپاره څه کیږي نو هغې سره چې مونږ پښتو کته په دغه وخت کې په کوم وخت چې ما دا غزل ویلې ده نو یو افغانستان داسې دی چې هلته کې په یو وخت کې پښتو دپاره ډېر کار کېدو او ډېرې لویې ادارې وي یونیورسټۍ وي خو بیا په دغه وخت کې افغانستان بیخي تباه شوی نو پښتو صرف مونږ ته پاتې شوې وه نو بس یو عزم و چې مونږ ته سر کول دي دا پښتو کله چا پاتې ده چې اوس څومره پورې مونږ کولی شو د پښتو خدمت او څومره مخکې بدلی شو یوازې ما نه ما چیرې هم ډېر کم مونږ پکارولی دی په خپله شاعرۍ کې ځکه چې زما دا خیال دی چې دا په یو وخت کې د یو فیشن جوړ شوی د پروګرسیو موومنټ د اشتراکیت نه متاثره شاعرانو چې هغوی به د مونږ صیغه استعمالوله په ځای د زه نو ځکه زه وایم چې اشتراکیت دا ښه شی دی ټولنیز حالات ډېر ښه سیزونه دي خو په محبت کې او په مینه کې دا اشتراک نه کیږي نو ځکه شاعري خو د مینې د محبت د جذباتو د اظهار وي نو په دې کې د مونږ صیغه ما ډېره کمه پکارولي خو دغلته ما چې مونږ راوستې ده چې مونږ ته سر کول دي دا پښتو کله چا پاتې ده نو په دې باندې چې ما ټول پښتانه خپل ټول پښتانه ملګري په دغه کاروان کې ځان سره شامل کړل چې اوس مونږ ته راپاتې ده مونږ به په مخه بوځو استاذ ای وی ټي خیبر او دا ټیم ستاسو دی ستاسو دا ملګري دي او دا ټول په یو ځای کار کوي یو مرام یو ګول یو ډیسټینیشن دپاره یو مقصد دپاره او په شریکه مونږ یو کار کوو شاید دا قسم ته یو شاعرانه خیال راځي چې راجمه کې سر او دا قسم دا چې انګلیش ادب ته انګلیش ژبه او دا قسم پښتو ژبه هغه نن بیر مخکې په خوانې هغه عمر ادب خدمت نشي هغه عمر دې ته پروموټ نشو دا دا وجه ده او هغه ډېر ریزن دي ډېر لاجیکس دي ډېر فیکټرز دي هغه شاته تاسو د یو شاعر ادیب محقق د پښتو اکاډمۍ ډېر پخوانې ډایرکټر په حیثیت باندې تاسو خپل غاړه کام تاسو مرسته پکې کړې او دا د دې چې تر څو پورې د اطمینان خبره د سټیسفیکشن خبره ده یا د تکامل یا د پرفیکشن خبره ده هغه خو شته دی نه اسې اصطلاح په تور باندې مونږ وایو او بني ادم خو ډېر څه غواړي چې ما ډېر څه وکړي چې څومره کېدای شي خو زه به تاته دا وایم بغیر د مبالغې نه بغیر د څه اگزاجریشن نه چې پښتو یوازې د ادب طالب علم یا په پښتو اکیډمۍ کې نوکری زما غرض نه و دې پښتو کې زما مشران چې کوم دی لکه خصوصي طور به زه د غني خان نوم واخلم چې غالبا چې د ګریجویشن کولو نه پس زه په بل طرف روان وم خو غني خان هغه ډاکومنټري پروف ته ما سره خط مات را لګلې چې ته به د پښتو نه بغیر یا د کوم انټلیکچوال ماحول چې د پښتنو دینه بزان نه جدا کوي او بیا یو قسم ته یو کمیرا کړ دی چې ته دې طرف ته لاړ شه او زما خوږ ملګری ډاکټر یار محمد مغموم
زما دا ملگر دے آغا تا دے ٹولو حالاتو پتشتا دے نو مونگ نیا وازی سرویس دی انگلسٹی دا سرویس پخاتر بلکہ یو مشن مهم گرلے چی پختو دے وداو کی پختون ثقافت دی دنیاو کی جنی پختون والین دنیا خبر چی یو کنس پی زلے و خاغل اخلاقی نظام چی پا پختون والے کی دے یا کم پیغام یا کم رنگ چی پا پختو عدب کی دے دا دے مونگ دنیا تو گی پن دا کام پا خیست دی پختون دنیا سرا اورو پی جنی سمرا چی مونگ نکی دے شی سمرا نو دغا یو مشن هم زمونگو نو ترسو پوری چی تاسو دسوال خبر دا چی سمکری دی نو پا دی لڑکے دیرو تکلیفونو دیرو عذیتونو سرم مخشوی دیرو مخالفتونو سرم مخشوی دیرو تنکیدونو سرم مخشوی خو کم چی وہ زما دا خیال دے چی غلط فہمی یا خوش فہمی ندی چی زما خپل نزدے مرگری چی کم خالص پختنی احساس لری او خلوص لری آغا با ترسہ دا زما دا کار و زما دا دا گے مشن نا مطمئن وی تاسو پی ایج ڈی کرے پختو ادبی تحریکونو باندې پدې کې تاسو د انجمن اصلاح افغانا یا د خدای خدمتگار ذکر نشته حالانکه پختو ادب ته دې تحریکونو چې د فرشته ډېر سبق لري هغه تحریکونو کې عبدالاکبر خان اکبر وتا لوم به ډراما ورکړي دا راحت داخلی ورته افسانہ اور دغه شان میاں محمد شاہ عبدالاکبر خادم فضل محمود مخفی عبدالمالک فدا عبدالخالق خلیق ماسٹر عبدالکریم اور غنی خان سعد اللہ خان جلبل اور عبدالحنان بجلی اور شاہد شاد محمد نیکی اور دغه شان دی ټول چې کمی دا ټول مشران دی پختو جبه او دک تکو س لکلی زی هر سی ډیر سی ورته بخلی دی خو د دې ذکر نشته دی دا او ستادر مننه چې دا سوال دی وکړو د ای بی ٹی خیبر په ذریعہ باندې ما د دامو کا پلاس راغلا چی زر دے خبر وضاحتو کما چی دا اکثر دا دے ٹولو ذکر شتر زما پا مکانا کے جی اول بزدا ہوا ہے چی دا کم نمونہ تا واقستلو دا دا خدائی خدمتگار سماجی تحریک یا دا خدائی خدمتگار بیا سیاسی تحریک سر تڑل شاعران و ادیبان دے ٹولو ذکر ہمشتا اور دے ٹولو خبر ہم ما کری او دا پختو دا تحریک سر دا وابستگی ذکر ہم ما کری خو دا د دغه چپټر نوم دی ستر توقعات چې کم زما په سینوپسس کې دی ګریټ ایکسپیکټیشن دی یو رنسا موږ په شلمه صدی کې یادو نشات ثانیه نو په هغه نشات ثانیه کې په دې ستر توقعاتو کې دغه ټول ذکر شته او د تاریخ ذکر شته خو زه اوس هم او هغه وخت کې هم زما دا خیال چې خدایي خدمتگار تحریک ادبی تحریک ته دی خدائی خدمتگار تاریخ اول شروع کے یو سماجی تاریخ ہو دا سوشل ویلفیئر روس تو بیا دا سیاسی تاریخ شو کچرے ز دا خبر حکم چی خدائی خدمتگار ادبی تاریخ اصطلاح زبر کولے نشو ادب کو یو ارخ تے داغے زکا چی دغا ستر توقعات کی دی گریٹ ایکسپیکٹیشن کی کم ما بیا ذکر کولنو پدی کدا سی شاعرانو چی پا دغا رزو